بلنه ورکوم د افغانستان د علوم اکاډمۍ علمي غړي تکړه لیکوال او څېړونکي عبدالقیوم زاهد مشواڼي ته چې راشي او د غونډې په اړه له تاسو سره خپلې خبرې شریکې کړي. مشواڼي صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی خو د نننۍ غونډې د تنظیمونکو نه او د زحمت ګالونکو نه مننه کوو چې په دغسې حالاتو کې دغلته داسې یو زمینه مساعده کړه چې موږ تاسو ټول په همدغه یو ځای راغونډ شو او د خپل یو سیاسي علمي او ادبي شخصیت منځغونډه جوړوو. وخت اخیر دی، خبرې ډېرې نه اوږدوو، فقط د غونډې په جریان کې یو څو خبرو ته زما پام راوښتی، دا ستاسو سره شریکول غواړم. یو په ډېرو ځایونو کې د ارواښاد ډاکټر کبیر ستوري په شعرونو کې یا په نثر کې ډېر ځای د قوم یا د قام کلمه راځي. ارواښاد ډاکټر کبیر ستوري علمي شخصیت و د هغه کارونه علمي او سیستماتیک و، په دې معنا چې موږ او تاسو قوم په کومه معنا پیژنو، ارواښاد ستوري قوم په هغه معنا نه پیژنو. هغه قوم د نړیوالو معیارونو سره سم په همغه معنا پیژندلی و. که د ډاکټر کبیر ستوري په پیژندګلوۍ کې د میرداد خیل کلمه ذکر شوي یا د یوسفزي کلمه ذکر شوي، دا د دې معنا نه لري چې هغه په قوم میرداد خیل یا یوسفزي و. د سترو اشخاصو مفکورې هم سترې. هغه قوم یوازې او یوازې هغه ولس ته وایي چې هغه په پښتو ژبه ګړېږي. پښتو یې ژبه ده، پښتو یې کلتور دی او پښتو یې فرهنګ او عین دی. یو شمېر خلک تر دغه وروستو د قوم هغه اصلي دغه ډېره رابحدودیي ساحه دا. اوس که موږ د چا نه پوښتنه وکړو په دغه ناستو کې، کېدای شي ډېر سپینګیري حتی ډېر ځوانان ټول دا کلمه ذکر کړي چې پوښتنه ترې وکړو چې قوم به درته وایي چې صافی، یوسفزی، وردګ، سلیمان خیل، پلانی او ستانی. د ارواښاد کبیر ستوري په وړاندې باندې قوم یوازې او یوازې پښتون و. هغه د دغه قوم یو کېدل غوښتل، څکه بر پراتې دي او څکه لر پراتې دي. بله خبره دا چې تقریبا دلته زیاتې خبرې په دې وشوې چې ارواښاد کبیر ستوري یو شاعر، لیکوال، جورنالست او یو فرهنګپال و. دا خبره په خپل ځای سمه ده، لیکن د دې تر څنګ ارواښاد ډاکټر کبیر ستوري یو ستر علمي شخصیت هم و. توان دا په برخه کې دې ملګرو ته دې خدای دغه توان ورکړي چې د هغه په یاد باندې د ډېره وروسته موږ ښې درنې غونډې جوړې کړو، د هغه د شخصیت ټول اړخونه راوسپړو او ټول ورسره خاشنا شو. یوه خبره چې دلته مخکې څو ملګرو یادونه وکړه، تر اوسه د ارواښاد کبیر ستوري د آثارو په اړه حتی هغه خلک چې د هغو کاروبار هم ادب او فرهنګ دی، د هغه د آثارو په اړه ډېر معلومات نه لري. کېدای شي ډېرو محدودو کسانو ته د هغه آثار رسېدلي. اوس زموږ سره د هغه راپاتې نښې یا د هغه زامن دي. د دوی نه زموږ غوښتنه دا ده چې د ارواښاد ټول آثار خورا ښه صحافت باندې چاپ کړي او ټولنې ته وړاندې او د هغه آثار ضایع نه شي. مننه چې په دغه وخت کې زموږ سره ګډون وکړه. خدای دې تاسو ټولو ته اجرونه درکړي. وخت اخیر دی، نور ستاسو وخت نه نیسو. خدای پامان.